اور دعا کو خدا جمعی هستیم آورید شپی وریز محرم روانی دی اندی حوالی سرا تاس خدمت کی آس کام کوشش دا خواکو زوت و طولا سا محرم یاشتا دا غام یاشتا دا خصوصا اول محرم روانی سرا آشور پوری دا طولی دا غام شپی وریزی دی چا دلیل زورات موتا نشتا دا ویلی چا مو دا امامانو پیروکاریو چا ایمو امامانو رویش تارس سرات اندازی داغاو چاگوی با اول محرم نا آشور پوری داشپی وریزی غام کی تیراولی مولای امام رضا علیه السلام نا روایت تیسی مبلار امام کازیم علیه السلام کلی محرم میاشتا ولی دلی نا مولا با غم جان شد سترگو که بیوخ گرام دلی چهری باندی بی غم آسار سرگان شد دشیا وی وقت کلی نخ کن داغا دی چا یحزنون علی حزننا و یفرحون علی فرحنا که امامان خوشحالی نموا خوشحالیو که ایمو امامان غمجدی نموا غمجد که امامان کم وریزی خوشحالی و که اغا وریزی با مو خوشحالی که منو کلو که غدیر وریسته و که کم وریزی ایمو امامان غمجدی پا کار دی مواس غمجدنو اغا دا محرم شپی وریزی دی پا کار دی کوشش مداوی ضرور نده چه توی انسان وی کم از کم در سرگی که در حسین مطم که نمده شوی یا اندسی مولا حسین در یاد شوالو زرد عواز وکرالو در وقت زخیره ده وسیله ده ای دنیا یا اخیره ده ای دنیا زکر ده چه دقی جرا سر ننه انسان ده یو دام یو آرام میلوی که یو سکونو تا میلوی که از زکر روایاتو بانده روایاتو که شرانی زیاد تکین ده کم سره چه زیاد جاری خصوصاً تهجد المنز که اندس شاری خیمان شی خدای در که ایدغی جرا دیر قیمت ده زنه دخمان اعتراف که ایدغی شرا چه در شرا بدنی فیدی لری سکون لری دام ده او که اعصاب و خلیو باندی چه کن بوج رغل ده در بوج سه ختم که در شرای ختم کوی روایاتو کشتا بلکه آیاتو قرآن ده و من اعرض عن ذکری فا ان له معیشتا ضنکا چوس ایما ذکر نه ایما دعا نه ایما عبادت نه ایما شرا نه لاس وخستلو یغه به زندگی ترخاوی تنگه زندگی بیوی یو شی چې هغه سکون رسوی دامه ورکوی هغه شرا ده داسې د کومه خودکشی ده که اندا کس یو پنځه منټه سوچ ورباندې وکړي خدای ته سجدې کې وشړېږي بالکل به مجبور نشي دا خودکشی ته هغه اعصابو ته به دامه میلو شي آرام به میلو شي حتی یو کس د لکچرر ده دیا کورمیوال یورپ کې دی هغه یو انګریز نه دا شای نقل کړی دی هغه په خپله اورېدلی یو پړاو کړی دی چې کله دا انسان کې نن اعصاب دی خلیې دی هغه مختلف شیونه واوري زیاړې ده واورېدل ای دي بعد اثار نه نه ځي تو زیاړه وکړه ای دي بعد اثار نه نه پرېوځي نو کیدای نه شي غیبات ده واورېدلو غیبات ده وکړلو حساد ده وکړو حساد یې درسره وکړلو دا نه نه خلیو باندې خاص اثار شي دو حدا پوری چه تنگو تینشن غصا در شینه چه مکی کی ای دی ختم کولی ده پارا ایواز ریا اخ انگریز دا خیلی ده چه تند خور رو بانده کیک داو خور سڑا ده دغه تند چه کی دوی دامو تا میلوی کی نو آغا ده ای چه آغا خدا ویلی چه خور رو تند کیک داو مو توستا ول رس رکاتو کی دو دو آوری هر المنزه کسی ویلی چه سکربالو خور رو تند کیک داو ایوا دامم تا میلوی سکون ده تا میلوی کی و دغه سجده غوسه فورن حسین ته یوت شي ته ټوله بندګه ټوله سکون ټوله دام ټوله آرام دی وکي دا بهترین نعمت د پروردګار متعال د حسین متام کې شړو ته ځدی نه ډیر تاکي د کوم ځنه کا سون شتا ځون ته به مثال ور کوم ای مو ټوله کوشش داوی چې محرم کې ځون د توري جامې وکو اغه یا محرم ار باندې شی مغیبري سي غستوي یو ختان کې لباس غستوي چې بدن یې کې ټیکري دوی شهوات لباس دی و دا گونه ای وکرم بلا دا سه دا غوریزو که نیوی لباس دا دور پاسا در یه مخبر دا حسینی جوڑوالی دا پارا لباس تبدیلی نا ای کردار تبدیلی ضروری ده ما لباس دور رسته والی ده خود شباوریزی خوندیو که کام محفیلونو که گفت شب محفیل ما گرم کرده ده و دنده و شباوریزو یا مثلا متمخانی نواتل نا های نطور شور تماشه گپ شپ لاس چوال دا لباس را تلو صرف لباس بدل شوالو اصل که دا غده چه زه اغا کردار دستی بدل کم خیر ده ما شده کم ده زونه دستی ما توی ویلی یو خیمو دستی عجیبه دستو جور شده چه سام شده ونشی سا ای چیه نو زوری خونه ده خواه با که کلا که شده باندیوه نو کفی خونه ولا کفی ولا خود اصلا مونه گرتو لیده
دورا تیز اشړای و چې شو د بیبي خبرې نه اوریدل دورا تیز تیز وشړیدل د بیبي خود به سره کوفی کی آیا بیبي هغه شړاو حمایت کړی دی نه بلکې جمله یې دله فلا رقعت الدمع شړاو مقرره ماشه نو شړاو زدل نه قبلا نہ جڑو تیز آواز سر ضروری دے سما کا دکھنے تک پاتا ہو لگے گی خوئی دی مقصد دیا نہ دے سے تیز جڑو نہ رستہ بیا مغا حرکات سے شروع کو میں اپنے ذات کسی نے کام جڑو بھی خصوص جان ایما سرات ایما انداز دے غم والا انداز بھی غم جان انداز بھی در ڈھیر مہم دے چہرے کے مغام آثار بھی نسائے چکم انداز کا ہم آغا دے ازادار نسائے بھی پاسے گا ہم ازادار پاسے گا سوم ازادار لوڑ شم کنا صرف جڑو کی ازادارے والی نورو ٹولا نسرائے پسیدائے تاگ رتاگ اٹولا غیر ازاداری فیدائی نہ وکڑا لی اس موخو نہ دیدی سے وامی موم کلا گٹوئی وکڑا لی آتا مولو دیدی سے غام آثار دی موپلار شہری کی سرگان شوان کدا سرگان شی وقت خبر دے مفید خبر انداغ دے ندی واجی نا یو شای چگر دیر مہم دے وہ حرام شوی ورزو کی اگر پکار دے انسان چہرے کی غم اثار بھی انسان غم جان بھی و دنیا خالق کبھی ادا خبر ہے کئی چویلی غم جان ہی ہوئی نو دے دے تو براخہ دے چجر دے ساخت دے پروردگار دومانی لطف کرے دے دو کرام کرے دے چھے حسین نمی سرم وجود کی غم رچی دو لطف دے کرام دے نن دنیا کی افسوس خبر دے یو جنوار کچو گوڑی سر ہوئی یو مڑی کی نو ٹول انسانی حقوق والا اسے پسی کی چا ظلم شوے دے اما دا ظلم ویلی پٹا ہوئی چا دری ریزی دا زہرا سوی حسین جن ازا گارمو ریکو بول دی خیوا دا ویلی پٹا ہوئی پکار دا ٹول مسلمان مل کر دا غام دا نواس رسول مناو کی کم حسین سر رسول اللہ سمکی تا نپرخ للو مٹو بوندے بیس پراؤن و مٹو نیسا سپور کے صرف دونا خپلی زل پی بیویر کی سمو المسیح حسینہ ترہ توائی سے پکومی لوٹ شو نکانن پا دغی لوٹ شو نکانن پا دغی لوٹ شو دا حسین ویلی پا بیرا ہوئی کم حسین سچاو تا ہوئی لہ چا حسین تو تا خود دیرہ کلی سپر لے ملو شوی دے دا رسول اللہ شو بوندے ناسی رسول اللہ دو تا کون خود دو خود یائی چا زا خاص پر لے آب دا سپور تا خوالا کی سر کے گوڑا حسین مسپور کردے دے سپر لینی دے نظیر دے سپرنی آلک نظیر وکا چوک دے دا دا ویلی پکر دے مسلمان کو ویل کی نن طول مسلمانو عزت اگا حسین علیہ السلام دے امام پیغمبر نرواتے امام و عزین دا دے عزت والا حسین دے کئی دیل امان امانی والا اٹول و مسلمانو تا بخود عزت ویر کی نن ایرانیان ویر عزت مندی حسین واجینا دا حسین واجینا عزت ملاو دے طول مسلمان کا گوڑی عزت وقلی اے حسین لمن امانی سی مبویلی دا حسین پا ویرہو چھ رسول اللہ ای چھ دنیا گرمے اسلام پنکی گی چھ موسا حسین گرمے ہوئی دا جملہ مو سو وارے بھی نہیں دے اہل سنت کتاب ہو کے دے خدا جملہ از ما سے کہ ہوئی جنہ وقت کی جنہ خبر ہونے لگ دیر سوچ کا ہوئی غور پا کہ ہوئی دنیا نتیجی دے تلو سرد سے چھ دنیا گرمے تا جا حسین شبرخ لائے نہ آغا حسین بہت نہ آغا رسول اللہ بہت سورا لیٹ پر لیٹ برزاخ کی وقت دیو چھ درے ورے سے گار مورے کو بولی چھ نہ صاحبا سورا بھی شوڑا والے بھی حتی ام سلمہ بھی بھی آئی دا پیغمبر کاولا دے آٹولو کی ساخری دا پیغمبر کاولا وفات سے آغا ام سلمہ بی بیوا ام سلمہ یای چا موتا رسول اللہ ایوا ششا روگ للا اگر کی خواب روا موتا دا کو چا ام سلمہ کدا غا خواب را وینی کی بدالا شوا پوشا چا زوائی حسین مشہید شو دا خواب رزو سلکی اکدام ام سلمہ دیائی چا وقت ریگی زوائی حسین مو رخصات کرلو مدینی نا لوڑن تیری گی دیر تیم تیر شوالو چو میاشتی تیر شوالی شپون ایو اشبا دے خوب مو والی دلو چکل مو خوب والی دلو رسول اللہ مو گرد و غبارو کی والی دلو خوری و نپرتی دی ازادار دے مو دو ویلا یا رسول اللہ ویلی دا خوری دنی سنگی پرتی دی ویلا زوی حسین نا راخ نلو زوائے میں شہید شوالو کربلا کے دیر تکلیف سے شہید کرلو دیر ظلم سے شہید کرلو
نو دا خبر چې انسان ووري خود به خود ژړو رسي ما کوه ژړو نه اعتراض ما سه ژړو کې تی او درېږه ای ما ورورې ما مسلمان ورورې څه دغې ژړو کې حسین خپله براخه اخلي دغه اوښکو کې ډېر تکات موجود دی چې کله خوب نه بیداره شولم ما ته کومه رسول الله ششاره کړې وه د خاورو والا څه کله ما سترګې وغړولې خاورې وینو کې بدالې شوې وي وشد هم سلمہ شرایا اوچاتا شو نو دلی دل جارو رسول اللہ یا وکا ام سلمہ دا پیغمبر کا ولی یا وکا دل صرف دویانا کتابو کی دی شان سر غلی دی و دا روایت اہل سنات اولونو کتابو کی اشتا پیغمبر سرد دے حجرے کی الماس دے ولو کے حسین راخ للو او دوستان او زوانانو زر دیر روز ہوئی کی آیا چکا زمانی مولا ظهور وکی چیشے بونا غوروی دنیا ما ونا غوروی دنیا نیشے کوئی و تو وای چې یا زمانی مولا تاسو ډیر تکات دی ای موږ سترګو نه لږه پرده لرې که څه وړوکی حسین راتللو انیکه څه غېږه ورته خلڅوله دا لږ بوته اوخیا څه دا منظر لږ بوی اوک څه د نیکه څنګه غېږه ورته خلاصه کړه د لمسای څنګه منډې څه ورته راغللو امی سلمہ د ورته کړه څه نیکه د ډېر ستړی شوی دی هغه د کړه څه نن ماته چوک مار پرېږده لږ آرام کوه یا خدا خبر وا کتاب و مختلف تعبیرات دی یو تعبیر دی شان سره چه ورته دو که در توای نیکم ماناوی دی دی چه حسین آمار پری کده وشه ده غزی که پاده لگی چه حسین نورو سره دیر فرق کهی حجره نخاق وشولو امی سلمه حسین ده سر استون نشی حسین پر ما پری کده آر شو تا بزستر دیو خوزز ده غزوی حسین تا نیمستر دیو ما تخبل حسین ار پری کده چه ما کروشی حجرے دروازے و تخلو سک بلا خود سخل تا دا وڑو کے حسین اخ پلی سینی بوندی و چول یعنی تو تا مزمک ندے خواخا تکا مستے کئی محسینی نی پاسا مستے وکا او صرف دویا نا دور از یوتا مینہ دا دی انکا المسیح مینہ ندے دا حقیقات کی مدہ خرید دا امام دے امام امام عزت تے امام شرفت تے امام کرمت تے دا حسین شنڈی اوخستلی ویز بی خالی حسین شنڈی ویز بی خالی نکہ یو کاس خورمو خالی زبی خی داشد رسول اللہ دا حسین شنڈی ویز بی خالی ایسا لگ سوک بات امی سلمہ دا غیق چوی چا حجرے نے شانو آواز اچات شوال چکل شانو آواز اچات شو امی سلمہ دی خدای خیر وکی رسول اللہ ویلی پا شاڑا شوالو سستر گی در روی سینی باندی حسین شوالی دی شوالی دی یا رسول اللہ ویلی شوالی واجہ سدے ویلی جبرائیل راق للو موت حسین مطام وقت للو چا نن خود سینی نی شوالی دی نن خود دیر امین او سرکی خبر نہیں چا دری و ریزی با کربلا گارم و ریگو باندی دا جنسائی خیلی نن خود دیر امین او سرکی نن خود دیر محبت کی بس دیوا جملہ کہوں کہ دنی درندار و شیعہ خپا نشوی انزکی دیتا کہوں سے نن دیخنر پسی دلی دی حرم خور ار پسی دلی دی نیم خبر چا نطفی کی مشکوک دی چا آغا یزید نا دفو کئی پا جوی دیدہ چا حسین نا دفو کی یزید نا دفو کئی چا یزید سر حسین قاتل کی شریک نو دا جملہ چکا دیتا کون کدرندار روشی خپا نشوی یا رسول اللہ نن خود دگو شنڈو سر دیر امینہ کئی چا پاوی دی خبری یزید در بار کی دگو شنڈو سر یزید کم ظلم کئی خپا نشوی مانا زی ایس کلائی ما زرن نگوڑی چا دسی الفاظ سیال کم چا زرن مدخ داشی خدا اگو دشمنانو تا کام یزید نواز کسانو تا ایل سنا سی ایس تعلق نیشتی دا کسان دا فرزندان یزید دی سغا ایسی یزید ایسی سار خبر نو ویلی اتاش کسی کلا ملغرل روڑلا دا ملون دوا شراب جمونو یو ایزان تا یو ایبن زیاد تا نیم شراب سپاتشو چی تی وشنلا وشا خپا نشوی دا شو نیواری بیاد تا کام بید بیا موفی اغا لخت سر آخ سلا دا حسین شنو سا دغ ملون کم ظلم وکرلو کم ظلمی وکو دا حسین سا ویلی ایسی یزید نده خبر یزید ویلی لعنت ننا اور باندی که سبای اور باندی ازان دا فخر گرنو ازان دا فخر گرنو دا ظلم دا حسین المسیح سا دا رسول اللہ المسیح سر وشوالو زکا کوشش وکوی تلاش وکوی چه دا شپی وریزی غام که دا حسین تیری کوی بس یو بلا جمله ده تا کام چورا و شڑی کوی کام ده چورا و شڑی کوی کام ده ایده غیشارو حفاظات سوری ده یو پیغام اغا ده کام خدای با جمله ده تذکر کام بگا مخبلا ورباند سوش کوالو چونکه مدام سوش سر دیر تعلق لری زن وقتی بتا سی
نیمہ گھنٹہ متا مور خوا الفاظ نے بھی سوچ و نہ کوئی مو بھی کا سوچ پکالو سدلسم مسجد سے کلا حسین خیمو نہ وطن دینی موٹے سوچ و کو بدان وخت وخت مودر دل سدا لور سکے نہ ہوتا روح للہ دیوا جملہ ہوتا استعمال کا بابا مچوتا پر گتے دا جملہ کا سورہ ہوتا جوڑے دا شروع جوڑے ویلے کدے شو تے ویلی سے عباس میں لوڑا لو بیا نہ روغ خیمو تا اکبر لوڑو بیا نہ روغ للو للو قسم لوڑو بیا نہ روغ للو عبداللہ لوڑو بیا نہ روغ للو بابا مسلم زمان لوڑو بیا نہ روغ للو دموت رور زینب زمان لوڑا بیا نہ روغ للو حبیب لوڑو بیا نہ روغ للو خور لوڑو بیا نہ روغ للو دار توائے دغو جنور و ماس کی مچوتا پرے گا دے شمر تا مبیلا ویلے پرے گا دے او مارے امنے شاہ تا مبیلا ویلے پرے گا دے بابا مو نہ زنزیروں نو سر روک دیو نہ بازار سر روک دیو مچوتا بیلا پرے گا دے تو دیر اترندہ شملا دے دو ورمانی والا الام من یتکل زبیا چونے تا کیا وکم زبیا چوتا غگونا وکم زبیا چوتا سر گی وکڑاوام دنیا خال جعفر جنگ موت کی شہید سوالو جنگ موت کی شہید سوالو پیغمبر نے داغام دیر درون روغ لرو لور تا کو لور زہرا درے ورے سے پخا مڑے د جعفر کور تا یوسا ویلی چ بچی یتیمون شوی دی کور والے کونڈ شوی دے آ ہوئی تا مڑے پا خوالی جزات وی نکی مڑے تو دے یوسا دی بچے او پلور شہید شوی دے ویلی چاگا ازادار شوی دی آ دنیا مسلمانو جعفر شہادت بوندی رسول اللہ لور تا کاسا دری وری سی مڑے تو دے یوسا اما چوی حسین خلفانی تا لسم مزگار او بن نروڑا لے چو وصف نو تا وکرلو وزر میں سارا ماوے کڑے شربات میں سارا ماوے روڑی یتیمانو لوس یتیمانو سارو نیم لوس سارا ماوے اخے لسم مزدگار مو وسانو والا غاق ماوے کڑے مزدگار مو بیادا غاق ماوے کڑے چا خیمو تا ورو نیو سوئے ازا که مو جارو ازا که بار بار جارو دوی مو حاق دے دو متا حسین علیہ السلام نے تو براخم ملاو شوی دے وشا کا تو تا شڑو نرسی دو ای تو ساخ زر دے پروردگارا ای تو شاکیریو ای تو شکر گزاریو چا تو موتا دو حسین مطام کی دو حسین نامی خستلی سرا شڑو نصیب کردی دے زرمو سرا غمجان کی گی دو خودے موتا دو براخ رکڑی کی دے ایوا دعایا کہو جمعی عظیم عوریس دے چا خدایا دو حسین مطام کی دا غکوم شڑو موتا نصیب شوی دے خدایا دا مونا ماو خ